مگر هغه نا اهله بچیانې چې وطن یې کله ناکله خرڅ کړی دی او وطن ته یې هم ریښو ته تیشه نیولې او پرې کړي دي، هغه انشاءالله خدای نابودوي او دا وطن رښتیا هغسې چې زموږ د پروګرام په سر کې سراج الدین خان وایي په جادې کې کې ملک اولیا او سرکسی کې به یې ملک نظرې بدې داشته باشه خداوند دوره میشرمانه او د غضب گرفتار میکنه. زه په همدې عقیده یم څوک چې افغانستان ته کاږه وګوري که داخلي دښمنان یي چې دغه ګروپونه او احزاب و ځینې خلک چې رښتیا امتحانات یې ورکړي دي او ناکامه سوي دي، وطن یې علنا د دنیا په حضور کې د خلکو په مخ کې خرڅ کړی دی او د غلامۍ حلقه یې په غاړه کې اچولې ده، هغوی او هغه څوک چې لیدبان دي افغانستان ته تمه او توقع لري چې دا هیواد به تسخیر کړي، خدای به دوی رښتیا هم نابوده کړي، د خدای وعدې حق دي. په هر حال ګرانو دوستانو، دوستان عزیز، ما خدمت شما هستیم از تلویزیون پیام افغان و در آغاز ما طور وعده با آقای احمد اشرف حیرت که فرسخات دور هستند در کشور مصر تشریف دارند و پسر عزیزشان مسیر جان یک سری صحبتی باز میکنیم و به حساب یک دهن خنده و گفتار بزرگا. باز بعد از او چی میگم و یک کمی اصابا آرام باز مصاحبه را خو میفهمین که یک مسائل سیاسی افغانستان قدر